बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जो संग था उसका पता था 13 दिसंबर दे यानी दिसंबर म्याश रवान था और यखनी खप जोरो शोर के दा नुपदा से टाइम के दखपल माशुमानों और दखपल जान डेर ख्याल साते चिकम मेचेवर या एडल्टी अगुई तस इन्फेक्शन या दाऊशीन अगुई खुब्याम जान रिकवर कवले शो हुकम मुझसे चाइल्ड दी दी इम्यूनिटी डेर वीक था नुदा रिकवर की ब्या टाइम आखली और नुन सबा द चेस्ट इन्फेक्शन शो द नमूनिया शो द कफिन शो द फ्लो शो नुदा डेरा ज्यादा शिविरा सही दू स्पेशली दखबुल मशुमानों पर ज़्यादा ख्याल साथ घर में साथ सही दा घर में कपड़े वर चवे चिकम जैकेट्स दी शूज़ दी दा वर चवे सही दा नो दुई ख्याल साथल पता से और के पकारे नोरा बशु खपल टॉपिक खपल मौजू तरफ था द मसद द एनाटमी सेकंड यानी दोयम नंबर लेक्चर दे दे नमक चिकम लेक्चर मुंगेल आगो मूसरा इंट्रोडक्शन टू एनाटमी एंड ब्रांचेस ऑफ एनाटमी एनाटमी सत वही सही दा दे मतलब द एनाटमी चिकम वर्ज द दे मानस दा औन बमूंगा वायु सब वायु एनाटॉमिकल पोजिशन बवायु टर्म्स बवायु और मोमेंट पवायु सही था नो पागा लेक्चर के मूँगा इंट्रोडक्शन ऑफ एनाटॉमी ब्रांचेस ऑफ एनाटॉमी वगैरह मैंने खे डेरी पर डिटेल बानी खबरें कड़ी भी नन बमूँगा द एनाटॉमी चकम पोजिशन दी दा वायु दे चकम टर्म्स दी दा वायु और चकम द बॉडी मूवमेंट थी यानी प एनाटॉमी की देता सवाई इंशाल्लाह पदे बानी खबरें कहो द टोलो ना पहला मास्टर एनाटॉमिकल पोजीशन दे ता सो पदिया बने जान पो के ची पोजीशन मुंगा उवले वयो पूरा ना पोजीशन मुंगा जका वयो शे मुंगा द बॉडी आर यो एरिया ता कम स्पेसिफिक एरिया दा कम रीजन दे कम स्ट्रक्चर दे दी तम अप्रोच को एज अ हेल्थ प्रोफेशनल एज अ डॉक्टर एज अ टेक्नोलॉजिस्ट दी ता अप्रोच कीगी प आसान है साथ दी द परमगा दा एनाटॉमिकल पोजीशन वयो चे पदिया बने मु पुशो उस एनाटॉमिकल आगे यो पोजीशन दे चिकला ज बिल्कुल इरेक्ट उलाड़े मसीदा जमा आई चिकम दी दा बिल्कुल फॉरवर्ड गोरी जमा फेस दमा हैंड चिकम पाम्स दी दा बिल्कुल फॉरवर्डी सीधे ही ये तमंगा एनाटॉमिकल पोजीशन ओवर जो संगत उस तप स्ट्रक्चर के खकारी ए दा तासो कतेशी दा मा सदे एनाटॉमिकल पोजीशन बिल दे मासरा सुपाइन पोजीशन ये तमंगा नेचुरल या स्लीप पोजिशन वायु यानी मुंग बैठ के संग प्राथी ये तो हमगा सुपाइन पोजिशन वायु तो उसका पिक्चर की अखकारी सही था बल दे मासा प्रोन नो प्रोन पोजिशन जो कम दे द सुपाइन पोजिशन बिल्कुल अपोजिट थे बिल्कुल उल्टा दे दे तजाद दे सही था दा बट के बिल्कुल उल्टा साइड था प्रोतिम समा चकम फेस थे दा बैठ साइड थी सही था पिक्चर की ताशूती तो हम कहते शीचे प्रोन पोजिशन संगई ब्या दे मास्टर लेथार्ट में पोजिशन नो लेथार्ट में मास्टर आगे यो पोजिशन दे चिकल यो बॉडी प्रतई और अगेल मुंग लेग चिकम दे दा रोचत को दे तमंग वो लेथार्ट में पोजिशन जे संग तासो पर पिक्चर की कते शे छे लेथार्ट में पोजिशन मुसरा सता ओई यो खबर याद साथे स्टूडेंट्स दा चिकम पोजिशन जयम दा मास्टर द एनाटॉमी पोजिशन दे दा मास्टर सर्जिकल पोजिशन ने दी द सर्जिकल पोजिशन डियर जैती इनशाला चकल अमंग जनरल सर्ज शुरू को बाकी के बजता सब पोजिशन चिकम दी दा डेर पर डिटेल बांधे व्यामा लगा फोलर द पोजिशन दे सेमी पोलर पोजिशन दे मास्टर लेटरल पोजिशन दे मास्टर ट्रेंडल बर्ग पोजिशन दे रिवर्स ट्रेंडल बर्ग पोजिशन दे जैक नाइ पोजिशन दे दस नोर डेर पोजिशन दी सही था नो आगे मन में अगल तजान पोयू द मास्टर द एनाटॉमी चिकम दी आगा पोजिशन दी उसता सुराश है प्लेन था प्लेन मुंग सता वही प्लेन मुंग यो ख्याली यो तसवरी लाइन दे जब मुंगा बड़ी तकसीम हो ख्याली फर्जी बाहिकत कहना सही था नुपील दे मास्रा सो शेवे मास्र दे मीडियल सजेटल प्लेन नु मीडियल सजेटल मास्र आ गए यो प्लेन दे दा मास्र बॉडी था कहना यो ह्यूमन बॉडी था नु दा मा बिल्कुल पदबो ईसु की दासी तकसीम करा इक्वल सही था लेफ्ट साइड राइट साइड सही था बॉडी मास बिल्कुल पदबो इक्वल ईसु की तकसीम शुआ राइट और लेफ्ट नीतम से भी नीतम गवी मिडिल सजेटल प्लेन और से बिल्कुल पदबो इक्वल ईसु की तकसीम शु सिवाय द गल ब्लैडर ना
د لیور نه او د سپلین نه صحیح ده اوس چې کوم دی بل دی ما سره پیرا سجایټل پین باڈی ما بالکل په دوه قسم کې په رائټ او په لیفټ کې دواړه بالکل ایکول تقسیم کړه او دا رائټ سایډ یا فرض کا لیفټ سایډ مارا واغسته او دا لیفټ یا رائټ سایډ چې کوم دی دا بیا ما دوه په ایکول ایسو کې تقسیم کړه نو دې ته ما سووي دې ته ما ووي پیرا سجایټل پلین صحیح ده بل دې ما سره کورونل پلین کورونل پلین موږ سره هغه یو پلین دی چې کله موږ یو باڈی یو سټرکچر چې کوم دی انٹیریئر او پوسٹیریئر پر دو حصوں کی تقسیم کو لکھتا سی یا فار ایگزامپل داما سا یو باڈی دا او دا دا سے کٹ کما نو انٹیریئر یو سیٹ شو پوسٹیریئر پر سیٹ شو تم کا کورونیل پلین ہوا او لاسٹ ون ماسٹر دے ہوریزنٹل پلین ہوریزنٹل آگا پلین دے چے کلم گا باڈی پر لوور او اپر دو ایکول ایسو کی با برابر ایسو کی منگا تقسیم کو فار ایگزامپل سے دا سے اولاڈے ما او دا امبیلیکل ریجن سما دا باڈی کٹ کڑا دا ما سرا ہوریزنٹل یا ٹرانسفر سپلین شو صحیح ده اوس په دې پکچر کې تاسو وګورئ په دې پکچر کې تاسو ته مکمل چې کوم سلور نه پلین دي دا به تاسو ته ښکاره شي صحیح ده کلیئر سټوډنټ اوس راشي ټرمز ته دا ټرمز دي چې مونږه اناټمي کې دا یوز کوو باڈی ته پاره ټول نه پیلما ساده میډیل نو میډیل هغه ته وي چې کوم د میډ لاین ته نږدې زه ولاړ یم زما نو چې کوم دا میډیل ده زما آی چې کوم دا لیټرل دي صحیح ده زما آی چې کوم دي دا میډیل دي زما ایر چې کوم دي دا لیټرل دي صحیح ده نو دوه ما سره میډیل او لیټرل بل دې ما سره انټیریئر او پوسټیریئر زدا سي ولاړ یم دما دا کوم فیس تاسو ته ښکاري دما ابډامل کوم ایریا تاسو ته ښکاري دا دا انټیریئر دا چې کومه شاته ایریا دا مطلب دې ته موږ وایو پوسټیریئر صحیح دا یو باڈی ده دا دې انټیریئر سرفیس دی دا دې پوسټیریئر سرفیس دی صحیح ده بیا دا ما سره پالمر او ما سره ډورسل صحیح ده دما دا هینډ دی دا مطلب داسې دی دا دې چې کوم دی پالمر ایریا دا سائڈ دے او دا دے چکم دے ڈارسل دے صحیح ہے پالمر او ڈارسل وستا سراش ہے ڈیپ او سپرفیشل دا خود دا انگلیش ورڈ دی ماسرا چی ڈیپ او سپرفیشل مطلب ستا ہوئی تا اس طرح دا نیم نم پتہ لگی دلی گورا ڈیپ چکم دے کانا دننا دا دما عام دے کانا عام نو دی چکم دا کم سکن دے دا ماسٹر سپرفیشل دے دینا چکم لان دی مسلز دی دا ماسٹر سا شوے دا ماسٹر دے ڈیپ یا دا مسل ماسٹر سپرفیشل دی او دا مسل نا لان دی چکم بون دے ہیومرس دا ماسٹر ڈیپ دے راشے پراکزیمل او ڈیسٹل تا سدا سے ولاڑے ماں زما دا آم دے فور آم او ہینڈ دے زما دا آم چکم دے کنا دا چکم دے دا ماسا پراکزیمل دے صحیح دا او فور آم دا ماسا ڈیسٹل دے یا دا فور آم ماسا پراکزیمل دے دا ہینڈ چکم دے دا ماسا سچے دے دا ماسا ڈیسٹل دے چکم یو زے باڈی تا نیز دی میڈ لائن تا لنڈی دی تا مو سوائیو دی تا موگوی پراکزیمل صحیح دا چکم تلیر دی تا موگا ڈیسٹل وائیو صحیح دا وز دل تراشی تاسو بیا دی ماسرا اپسیلیٹرل او کانٹرا لیٹرل دا باڈی تاسو تخاری دا پکچر دا ڈایگرام دی چکم دا ہینڈ دے او دا کم لیگ دے دا اپسیلیٹرل دے یعنی سیم سیٹ تا چکم دو سی زونی دی دا مگا اپسیلیٹرل وائیو ہو کز دا رائٹ چکم ہینڈ دے او دا لیفٹ چکم لیگ دے دا روالا دی تا بزایما کنٹرا لیٹر یعنی اپوزا اپوزٹ صحیح ده زدا سے ولاړم زما دا ہینڈ او زما دا لیگ کتا اوس تخاری دا اپسی لیٹرل ده زما دا ہینڈ او دا لیگ چې کوم ده دا څه شي دا مسره کنٹرا لیٹرل ده کلیئر بی سټوډنټس بل ده مسره سپیریئر او انفیریئر نو سپیریئر وای برا چې کومه حصہ ده انفیریئر وای ښکته چې کومه حصہ ده دا باڈی ده د دې دا سپیریئر ده د دې دا انفیریئر ده صحیح ده دا پلینو دا ټرمزو اوس راځو اناټمي موومنټس ته مطلب چې د باڈی کوم موومنټ دي نو دې ته په اناټمي
لینگویج کې سوي په دې باندې ځان ویو د ټول نه پیله ما سره څه دی د ټول نه پیله ما سره دی ابډکشن او اډکشن ګوره چې کله دا هینډ دی صحیح ده دا ما باډي نه لرې وړه دې ته موږ څه وي دې ته موږ ابډکشن وي خو چې کله دا ما واپس نږدې راوړو دې ته ما څه وي دې ته ما وي اډکشن یا د ما دا چې کوم تم دی صحیح ده که نه دا ما داسې راوړو دې ته ما څه وي دې ته ما وي اډکشن خو دا ما واپس لرې که دې ته ما څه وي ابډکشن اوس راځو روټیشن ته نو روټیشن هغه ته موږ وایو چې یو لاګنیچونل ایکسس دی او د دې نه یو باډي روټیټ کیږي صحیح ده دې ته موږ وایو روټیشن نو دا بیا دوه ده یو میډل روټیشن دی یو ماسټر لیټرل روټیشن دی میډل او لیټرل نامې نه ظاهره ده چې کوم د باډي میډل دی یا ایکسس دی چې کوم سنټر دی چې کومه دې ته چې کوم دی رانږدې کیږي دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو میډل روټیشن خو چې کله د دا د دې نه واپس لرې کیږي لرې اوې سایډ ته ځي ډسټرل سایډ ته ځي پرې کیږي دې ته موږ وایو لیټرل روټیشن صحیح ده بل دی ما سره انورجن او ایورجن انورجن او ایورجن موږ دې ته وایو دا زما لیک دی تاسو ته ښکاري سوري لیک دی او ما سره دی فوټ نو دا فوټ چې کله زه داسې کوم صحیح ده که نه دې ته زه وایم ایورجن خو دا فوټ چې کله زه واپس داسې کوم دې ته موږ وایو انورجن صحیح ده ډایګرام کې پتا وسته ښکاري صحیح ده اوس راځو فلیکسن ایکسټینشن او هایپر ټینشن ته دا زما هینډ دی مکمل عام فور آم او هینډ دی صحیح ده په دې کې چې دلته کومه اینګل ده دا 180 اینګل ده 180 اینګل ده دا اینګل چې کله زه ډیکریز کوم دا هینډ زه راتاوم را لنډو مې دې ته موږ څه وایو دې ته موږ فلیکسن څه ته وایو موږ فلیکسن ورته وایو خو که دا زه واپس وړم او دا 180 اینګل پہ جوړو مانو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو ایکسټینشن اوس هایپر ایکسټینشن مصر په هینډ کې نه کیږي ځکه چې دا اینګل چې کم ده دا نور ځینې زه نشم انګریز کولی صحیح ده نو دا به مصر په څه کیږي دا به مصر کیږي په هیډ کې زه داسې ولاړ یم صحیح ده زه دا خپل هیډ چې کم ده دا داسې وړم اینګل څه شوه مصر اینګل چې کم ده ډیکریز شوه دا مصر فلیکسن شو واپس هیډ راوچتو ما ایکسټینشن کوما ما سره چې کوم دی اینګل چې کوم دی بیا انکریز کیږي هلته ډیکریز کیږي تاسې فلیکسن کی په ایکسټینشن کې ما سره څه کیږي ما سره انکریز کیږي صحیح ده کنه خو چې زه کله بیا داسې کوم دا شاته وړم خپل هیډ نو دا ما سره هایپر ایکسټینشن شو څه شو ما سره هایپر ایکسټینشن کلیئر بھائی ګوره سټوډنټس تاسو ته زویم فلیکسن چې کوم دی ما سره اینګل چې کوم دی زه ډیکریز کوم په ایکسټینشن کې چې کوم دی واپس اینګل زه انکریز کوم په هایپر ایکسټینشن کې ما سره په هینډ کې یا په لیک کې چې کوم دی نه کیږي نو دا ما سره په هیډ کې کېدای شي زه داسې ولاړم اینګل ډیکریز فلیکسن اینګل واپس انکریز ایکسټینشن او بالکل د 180 نه زیاته هایپر ایکسټینشن کلیئر بھائی اوس راشه سرکنډکشن ته نو سرکنډکشن موږ هغه ته وایو چې کله ګر چاپیرابل ول موومنټ کیږي دې ته موږ څه وایو دا موږ سرکنډکشن وایو یعنی ګر چاپیر چې کوم موومنټ پکې راځي دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو لګلاس دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو سرکنډکشن بل دې ماسه سپینیشن او پرونیشن زماده هند تاسو تخکاری ام او فور ام او هینڈز دا ماسا شای دا ماسا سپینیشن دے بلکل چکم دے ماسا اللہ او ریڈس دا پا پیر ریل کی دی خو کز دا دا سی کما نو دا ریڈس ما اللہ دا پاس راوست دا میں دے دا پاس راوست دا ماسا بھی دا ماوی پرو نیشن صحیح پیکچر کیو گوری تا اس طبق کاری چی سپینیشن سنگئی او مجھ سا پرو نیشن سنگئی بل دے مجھ سا اپوزیشن
اپوزیشن مونږ هغه ته وایو چې کله مونږ دا تم چې کوم دی تم صحیح ده کنه دا تم مونږ څه کوو دا مونږ دا نور فنګر چې کوم دی چې کوم هیډ دی دا پرې ټچ کوو یہ تم اسے بھی نہیں دموں گی اپوزیشن نو دو دا اناٹمی دویم لیکچر یعنی سیکنڈ لیکچر چپ دی کہ مونگا اناٹامیکل پوزیشن سٹڈی کل دا باڈی مختلف پلین مونگا سٹڈی کل بیا ٹرما سٹڈی کل او دا اناٹمی چکم مومنٹس نو اگا مونگا سٹڈی کرل صحیح دا دے کہ نو ٹرمز پاتې شوی بھائی شتا ډیر زیات دي که څه مومنټ یې پاتې اتا سو خپله باندې سټڈی کوي کم امپورټنټ ضروری و اتې ما را واغېستل او داسې هر یو سیز زه په خپله باندې نشم کولی صحیح ده کنه هر یو سیز په بورډ زه نشم کولی ډېره وا سټڈی تاسو ته ښه پته ده د اناټمي فیزیولوجي بایو کیمستري نو دا به تاسو سټڈی کوئ دلته به صرف تاسو ته یو خاکه غونته کې ملاویږي په هغې باندې به زه تاسو پویم صحیح ده نو امید لرم چې کوم نوی لیکچر او موضوع ده په دې باندې به تاسو پوه شوي په اخیری کې بیا چې د خپل ځان خیال ساتل پکار دي د نورم خیال ساتي او د خلکو سره لږه مرسته امداد کوي صحیح ده زه تاسو ته دا نه یم چې تاسو خپل کارونه پرېږدي او خلکو له کارونه کوئ نه خپل کار هم کوئ خو د بل چا په کار هم راځي وایي زه به بیا غشي تاسو دوباره ویم تیروي خو ژوندون ځان دپاره هر څوک تیروي خو ژوندون ځان دپاره هر څوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي نو دې سره ما لره اجازت ویل په امان.